لاسونو هیلپ نه بغیر کینه یو بیا ودرېږي ٹھیک دی ودرېږي دی دوران کې څه تکلیف وغیرہ ای سم نشه الحمدلله مرګور موږ سره دا ټیم ظفر صاحب دی ظفر صاحب څنګه لخې شکر دی جی الله کرم دی ظفر صاحب تاسو ته څه مسله و موږ ته جی دم لا تکلیف پورا ملا څه تکلیف وو ملا تکلیف وو په ناشته کې په مالا ډیر تکلیف وو په گاډې باندې چلولو په هغه کې ماته تکلیف وو تقریبا دو سال نه علاج هم سکړی علاج هم خخ ډاکټران له ډبګری ګارډن سپیشلیست په لټه لېما درې سالور لا خو سب مسله غینو او بس خالي میډیسن د طاقت به راکوه ٹھیک ده د دې زیر څنګه پتو لګی دا د دې څه چی ابل او رز راغ مو ماشا الله چې ډیر بهتر الحمدلله کی زه ډیر بهتر محسوس کوم سو سیشن تاسو واغستل دوا دا دویم سیشن دی جی دملا تکلیف کی فرق سمرا را لے فرق پکی جی تقریبا 100% کے تقریبا 90% چھ دے بالکل الحمدللہ نو اس ناستا ملاستا ولاڑا کس تکلیف بالکل اس تکلیف رات نہ محسوس کی تاسو لگونتے آغا طرف تلاٹ شی لگونتے زمونگا دے مرگرو تا جی کم دے او خیائے چھ تاسو ولاڑا ناستا کی دے کم اس تکلیف پشتا گنا ال دا مخام مخلق ہوندے ٹھیک دا لگونتے دا لاسونو ہیلپ نہ بغیر کی نہیں ہو بیا ادھر گئی ٹھیک ادھر گئی دی دوران کسی تکلیف وغیرہ ای سم نشے الحمدللہ رکو کیفیت تلاڑ شی لگ معمولی فرق شتا دے اخبار حال انشاءاللہ دا ہو ٹھیک شی راضی کی نہیں راضی راضی صحیح دا علاج دوران کی تکلیف بھی علاج دوران کی خوب بس لگ دیر محسوس کی خام خط تکلیف تے برداشت دے کو الحمدللہ ٹھول عمر نہ بہتر ہی دا لگ تکلیف شہید انشاءاللہ یو سیشن نیم بچ کم دے بل الو باقی ظفر بھائی تجھ کم دے الحمدللہ اللہ پاک کرم کرے دے ظفر بھائی دلتے کرا لو دی سرا ایکسرا نہ واہ مونگا جی کم دے دی شاہ تجھ کم دے ایکسرا لگے دلی دا ایکسرا مونگا جی کم دے اوکا پا ایکسرا کی بنیادی طور باندے دی پا پیریفرنس مسلز لاندے چی کم گلوٹس تی آگے کی ٹرگرز چی کم دے جوڑ شیو آگا ٹرگرز ما تولو جی یعنی کناٹی نرم اگوخا کی با دید تکلیف کی لو دیر زیاد ما چی ٹریٹمنٹ کولو نو دید با تکلیف کی لو نو آگا چی کم دے مونگ مات کل آگا ملٹ کل آگے با مسلز چی کم دے دیر زیاد چی کم دے انفلیم کول او دید وجی نا چی کم دے دی L4 L5 ہم چی کم دے متاثر ہو نو مونگا دا ہاگے ایڈجسمنٹ کو الحمدللہ یو سیشن کی دی فیمر بون چی کم دے اغا هم له ګوندې بار ووته واغه مون پخپل زی باندې کو ایڈجسٹمنٹ وشو نن الحمدلله ظفر بھائی پخپل زی باندې او ولاړه ملاستا ناستا کې کوم دې تکلیف نشته ڈرائیونګ دوران کې تا تکلیف واغه کیسه کمه را لې کنه تا دې دوران کې ڈرائیونګ نه کړې ما لا فلال نه دې کړې صحیح ده ان شاء الله ڈرائیونګ دوران کې هم کوم دې تکلیف نه پېښور کایروپریکټک سنټر ته راتللو ډېر ډېر مرتا نه مرګرو ته پیغام ورکول واړي بس زما چې کم مرګري الله په دې نبي مارای ودي تک لا تکلیف یا درد نو مردو چې کم یو چاته سره تکلیف نو ماشا الله بدی زی تزان لور سو ان شاء الله جزاك الله خیر نمبر به ان شاء الله تاسو ته کوم دې پر سکرین باندې مخاري او هم دې سم دې کوم دې نمبر مور کړي رب تک کول شي شکریہ السلام علیکم